چې په دې سي ایماني او علمي مجالسو کې ناسته د الله سبحانه وتعالى هر چاته نه نصیب کوي او نه هر سړی په دې کې کیناستی شي. مانځه کې چې کوم آیتونه تلاوت شو رب العالمین د خپلو کورونو تذکره کړې ده، جوماتونو فی بیوت اذن الله ان ترفع ویذکر فیها اسمه، هغه کورونه د الله چې په هغې کې د الله د طرف نه ده امر شوی ده چې په هغې کې دی د الله نوم یاد کړی شي او د الله نوم دې پکې اوچت کړی شي. يسبح له فيها بالغدو والآصال، سحر مخام پدغی کی پاکی بیانی دا اللہ پدی کورنو کی سحر مخام پاکی بیانی. سو کی بیانی رجال رب العالمین سد ناشنا طریقے سر دا خبر کردوی رجال دا سڑی دا اللہ پا کورونو کی ناس تا دا اللہ نوم یادول دا اللہ دین یادول دا اللہ دین ازدکول دا اللہ دین سر وقت تیرول دا ہر سڑی کار نرے رجال دا رجال دی سڑی دا دا ہوئی کار دے ولی اخیر دوی دی جماعتونو کی کینی دوی کی اس خاص صفت سرے ورجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. دا ديسي سليدي چه تجارت أو دنيا بچي أو مال خزا أو خبلوان خوب أو قبشب مزي چرچي دا طول خبري پا دي صلوبا دي أثر نكي دا سلي تجارتی نشی منا کولی دا اللہ دا ذکر نا، دنیای نشی منا کولی دا اللہ دا بندگی نا، خزا و بچی نشی بندولی دا اللہ دا بندگی نا، دا دنیا دا مزی چرچی خنداغانی طول تقالی خوبونا آرام سکون دا طول خبری دا سڑی چکم پسی مانو سر سڑی دی دوی نشی منا کولی دا دین دا رئی نا او دا دیر گران کار دی. دا دی خبر دلاسا دا آگا سڑی دی چلا اللہ پا کورونو کی دا اللہ نم یا دی دا اللہ ذکر کیو دا اللہ پاکی بینی لوی صفت پاکی دا دی ذکر چی کل پتا بانی دنیا زورا ورا وکنا دا کی دی نشی چی تری دا اللہ بندگی پا صحیح طریقے سرو کی ما تا کی دی شی دی سو کوئی چی یرا اپلانی تو گرا دنیا دار دا پلانی خو بیام سنسا دی سی خو مسلمان دی دا اسلام دعوه کی سنسا خو با کی کنا خود دیسی بندگی دا اللہ لگا سنگ چی پکار دا سنگ چی اللہ ویلی سنگ چی پیغمبر ویلی دا حلالو نا دا حرامو نزان لری ساتل اللہ چی سویلی پاگی عمل کول دا سنی چی منا کرد آگی نا بندی دا زنمنم چی او سڑی دی دیسی چی پاگی دی دنیا زور وری بچی او خز او خوب او مزی او آرام او سکون او گب شپ او ملگری دا دی پا غبانی زوروری او دی دی دا اللہ بندگی پا صحیح طریقے سرو کی دا زن نما نما زی بلکل نما نما زکا چی دیسی دیر زین برازی چی تب دنیا شاہ تا گزاری دیسی دیر زین برازی چی تب خوب خرابے دیسی دیر زین برازی چی تب مزیخ پلی قربانے دا اللہ دین دا پارا دیسی دیر زین برازی چی ملگری با پریدی دا اللہ دا رضا دا پارا دیسی زین برازی چی تاوان با که دا اللہ در رضا دا پارا تاوان با هم که دا اللہ در رضا دا پارا استاز را سامان پروت تے با دکان کے خرسے اوگا سامان کی عیب دے دیسی کی دا سڑی دا کمو تذکرے چی اللہ کردی دا با قرآن کی رجال اللہ تلہیهم تجارتو ولا بیونان ذکر اللہ چی تجارت با دوی اثر نکی بیا او داشین با اثر نکی دا سڑے دیتا نگوری چی زمان بدی کتاوان دے دے دیتا گوری چی اللہ پسر ازی کی گی او پسر نخبہ کی گی نو دے خسپا ہوئی وی دا مال سیدہ شتیدل تا پا دوم ردے خود دا گوری دیسی مال لے دے کی گوری پلانے نقصان دے گوری دا گوری دوم را وقت پوری چلی گی دا گوری دا حکومت تا طرف نا
کیدی شی سوخ بعد گوره بند کړی شی او کیدی شی او کیدی او دا ټولی خبرې کې د دې بګی تاوان دی ظاهری بګی د څه دی تاوان ظاهری وې اصل کې تاوان نه دی دا خو ګټه ده ها ظاهره کې دی تاوان دی دی چې د هر څه قربانی او تاوان ته یې مغاړه یخو دی ده وجه دا دی چې دی په هغه رجالو کې دی د کومو تذکرې چې الله په قرآن کې کړې ده دی دی ته نه ګوري چې زما پکې تاوان کېږي او دی دی ته نه ګوري چې زما پکې ګټه ده دی ګوري دی ته چې الله څه غواړي او څه نه غواړي نو په دې مجالسو کې ناسته د دې آیت په مناسبت سره دا خبره مې ذهن ته راغله ما د ملګرو جذبه هم ډېره شي او کوم چې دي سي چپیز غونت کیږي کله راي شي او کله را نه شي او کله هغوی ته م نصیحت چې ده ګوره د هر چا کار نه دی دې مجالسو ته ځان ټینګول د الله عبادت له وقف ورکول الله راضي کول دا ډېر لوی کار دی ها خو اسان دی هغه چا ته چې الله یې ورته اسان کړي لکه اوس ګوره یو ملګری د شپې راپاسي په دوه بجې تجوید ده سمره لنډي شپې دي سمره لنډي په لس بجې اوده شو په دوه بجې راپاسي درینی می پاوکم صدور باندې بانگ وی تقریبا او دب کی یو سو رکاتا تاجود وکړو به ویتر وکړو الله ته وجل دعاګانې وګورتي سحر منزل به خپل مزدوری لسی تو شو د دو بجې د درې تلاین را پاسې د معمولی من وړي ها د دې څنګه شپ خبرې خبرې نشي کولې ها هغه دا کولې شي چې شپک بجې د مزدوری ټیم را پاسې دا کولې شي پینزه بجی گاڑی رازی کار لازی اگل را پاسی فرق پا دیدوانو کی سده ما خبر دقیق کولا چی دا گوری سی آسان ندو کچا اللہ چا تا آسان کی فرق پا دیدوانو کی داری چی اول دی اولنی تا اللہ دا عبادت آسان کرده خانی او سڑه بو چی اللہ دا تا آسان کرده دی بل تا اولین آسانی دتا چی آسان کرده نو پا دکی سا کمال دی او زکر سلف صالحینو بداوی زم چی دقیق دین دا نیکان خلق او دا مشران خلق وسوی چی سبه وی بودی زمانه که زمان بارکی اگوی با داوی وی چی کمش پا تاجود لپا نسما چی کمش پا تاجود لپا نسما نو دا خپل طول و رز اچی می تیره کردی دا غبیا روا پس کم پا ذهن که کم کم زی که زمان اللہ نافرمانی نشیوی دی چی اللہ گو رزو تاجود لپا نسو لما زویما یو سړی یوش په تاجود لنر په شګه دا سوچ کوي یو سړی ټول عمر تاجود نه کوي د دې سره سوچ نشتی چې الله ولی مال توفیق اخر دې تاجود نه راکړي الله ولی مال توفیق د تلاوت نه راکړي الله ولی مال توفیق د درس او تدریس نه راکړي الله ما ته ولی د دین د علم نه خي الله ولی زما مال په دین کې نه لګي الله ولی زما د ما د دین په خدمت کې نه استعمالي الله ولی مال د روجو طاقت نه راکړي الله ولی مال د طاقت نه لګي دا نه راکړي دا چا دا سوچ کړي چا دا سوچ کړي اوس د سمو چتي ورزي دي د لسو ورزي د ذو الحجې ده د اوچتي ورځې په دې باندې خبره مخکې شوې ده بعض د الله بندګان چې په دې کور الله د هر عبادت توفیق ورکي او بعض دین به غټ پټ سړی وي او لاسونه به دینه چاپېره کېږي او داسې مزدوري به کوي چې کاڼي به له ماتوي ورته دې ورځو کې لکه عبادت ورځې بس زما کله به ګرده در لازي او کله لږ تږی کېږم او کله اصل وجه دانه رج دې تګی کی اصل وجه دانه رج دې له خوب ورځي اصل وجه دانه رج دې ستړی کی یا دې بیمار اصل وجه دا عرش ولا دې توفیق نه ورګي یعنی زه دا وایم الحمدلله زمونږ زنانه په کورونو کې د روجی نه شي اکثر زنانه د روجی نه شي زنانه اهتمام ډیر کوي زنانه د روجی نه شي دا نه روجی مکمل زنانه اکثر نه شي تل آخر سی چل لیج تا زنانو نم کم زوره زنانه دی روجه نیسی زنانه دی اللہ بندگی که زنانه تاجیدو تر پاسی سره دی کم زوری بدنه سره دی دومر کار پا کور که دومر مصروفیت بچی دا گوی تربیت بیماریانی یوشه بلشه او تل ابرید تاوی را تاوی چی زه زه سڑه ما ریجال یو سڑی دی او یو پس سعی مانو سره سڑی دی
دا خبر از اکثر درس کی کوم او دیر خوند را لکی او زکی بار بار کوم اللہ بسورت الاحزاب کی سوئی من المؤمنین رجال اللہ وی پا مؤمنان و سڑو کی سڑی دی کہ اللہ دی سوئی لیچی مؤمنانو کی دا سی خلق شتی نا دی سوئی ونوی من المؤمنین دا مؤمنی مطلب مؤمنان سڑی پا مؤمنان و سڑو کی رجال سڑی دی نیچی پا مؤمنان و سڑو کی سڑی دی دا ممس سڑی دی نا صدقو ما عاهد اللہ علی اللہ سر چی کم لوز کرد و غیر رشتی نکرد خد دا آیت دیو قول مطابق دا چا ببارک نازل شویدت ہوئے ما دا مومنان و سڑو کی سڑی دی انس بن النضر رضی اللہ عنہ انس بن النضر رضی اللہ عنہ دید بدر دا غزان پاتی شیو ولی زکر چی دا بدر پا غزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیشنو ویلی چیز جنگ لازمان دا ابو سفیان قافلی را روانا دا غوادرو بس لگ خلق لارو او دیر پا مدینہ کی پاتی شو چی جنگ کنے دا غلق کسان پورے دی دا دا پسڑ کی ارمانو چی کلا خبر شو چی مومنان خو کافران تا مقامق شیدو اللہ تا یوم الفرقان ویلی آگا ورز چی دا حق و دا باطل پا منز کی فرق را وستے دا دا پسڑ لوی ارمانو علاوی تو ورد دا کافران سر مقامق کی دو زب تا سن اشنا سڑی دی یعنی دیر دی ارمان کی چیز دیر تورو پا سورو گلان دیوے دیر دا ارمان کی چیز دیر تورو لان دیوے او دیر تورو دی گزارونو تولار دوز دا ارمان دی خیر دا بے بیوی چی کالا بلو رزرا وستگنا او دی کافران سر مقابلی لی نو دکا قرز ما دا کوم دیر بدر دا ما بانیوی قرز پروت دی یو آگا جنگ کم کی چویم یو زور جنگ زمان گالا کے پروت تھی اللہ دا وحود و رزرا وستا سخت جنگ شویو آگا او دیدی سی ورننو تو دشمن پا دی منز کی دا سی ورننو تو رک شو بازو ملگر ہوتی وی پلانیا لگ گزارا لگ صبر وی اخوا شید دا دی پا لامی دا قسمی وی کم رب چی پیدا کرے ما دا دی احود دا غر نما تر جنت خوش بورا زی خواہ جنگ ختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آمرو کو مڑیو گو رہی زخمیانو گو رہی دا طریقہ وا سیرت تا سوری دلے دا جنگ چی با ختم شو دا طریقہ وا بعضو خلقو خپل مسلمانان پلوان امون دو جائے شہیدان شیئو باز زخمیان پراتو اگول پٹھے مٹھے شو انس بن نظر نشتی اچھی شو خوری رالا خوری رالا وی زمان رور اگو تے مگم نرے دے مگو دے دے مڑو کیو گرزیو رہو گرزیو اگو سرم گرزی دا چرا خپل رور پیدا کم یوزی کی یو کس پروت تے ٹوٹے ٹوٹے خاملگری ورلو چی دے گورو کتورا کتوری دیسی بدگئی پینر آتو جدا بملگرو کسوک دا خوری وی داری دا انس دے دی گوتو دی بندونو نیو پی جندو او خوری وی دا غصر وقت تیر کرو نو دی بازو نخو نیو پی جندو وی داری انس انس داری اللہ اتونی نازل کو پیغمبر بندی من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الله يبقى مؤمنان وصلوكي سريدي اغا الله وزيرشتين اكو كمي جل الله سرقره پا انس باني قرز پروتو او سمي ادا كو ده كافرانو نه فا اغا ورز ده سرون الوزيولي ده بخفل بكم توتي توتي شاچا پي جندو منو او خوج خور را لغي و پي جندو بدا ده انس اس دی سڑی تا اللہ وی دا پا مومنانو کی سڑے رہے ہو دا مسا سڑے رہے گینا دی رتبی ترسید دی مرتبی ترسید دا سری پارمانو نکی چی زبا پا در کسانو کراشم چا اللہ وی دا پا قرآن کی رجال ویلی زبا پا رجالو کشمار شموز دنیا لنقصان نورکوم زبا پا دنیا زبا پا رجالو کشمار شموز بچی او خزا او مال او دولت او مزدوری او دیاری دا زبا دین بانی اوچتو موز
زبا پر رجالو کشمار شم زی درست نکینم زبا پر رجالو کشمار شم زی مونس پر جمعات کی نکوم وی زبا پر رجالو کشمار شم زی اوریال دا اللہ پدار کی نلگوم زبا پر رجالو کشمار شم زی بچول دینی تربیت نورکوم زبا پر رجالو کشمار شم زی دین خادم نگرزم زبا پر رجالو کشمار شم وزر چا مرست نکوم غریب یتیم چا سر مرست نکوم چا سر مند نوم زبا پر رجالو کشمار شم قرآن نویم حدیث نویم قرآن نرالما یا دوم نه دا علماء سر کینما نه او زبا پر رجالو کشمار شما دا خوبونه دی دا سری خوبونه دی دا پلتو خبری دی دیزو غار سر ارمان که چیزم پا دی آیت که دا نرال من المؤمنین رجال صدقو معاهد الله علی دا اللہ سر کڑه لوز رشتینه کڑه دا تاسو که کمیو نگواری چیز پا دی که کمیو نگواری چیز دی کرانه شما هر یو دا گواڑی چیزا بودی حید کی دن نراشا دا دی حد پوری بغیر عمل نا دا دی حد پوری دا صرف ارمانو نیدی یا بل تعبیر بوکم کسی دا دی حد پوری دا تشی هواگانی دی دا تشی هواگانی دی زن سر جیب کی کی دا دا می ارمان دی و پا دی پسی محنت کوم و کوشش کوم منم دا خبره او دام منم انس رضی اللہ عنہ او دا غبشن رجالو ترسیده دا ناممکنه خود اگوی پلار خطلی شو کنه دا اگوی پا نقش قدم خطلی شو ها منم کمزوریو اگوی پا سپر کدیر مخی تری یو سڑی دے مکی تروان دے او نوی گاڑی بسر دے یو سڑی دے مکی تروان دے پس کوٹر باندی بیام دا سڑے خیلے روان خودے باغلار کرنے منم چی سکوٹر ہو دا گاڑی مقابلے نکی گاو سر گاڑے نہیں دے خودیم روان پا دا گاڑلار دے سیدہ کمزور ہے دے کل ادری گی کل سکوٹر خراب شی کل دیسترے شی کل گرمی کل سیلی کل غبار کل یوشی کل خو روان دے نوزان کو کم سے کم دی سکے گا نا چی دا دی اچھے تو خلقو پا نقش قدم خو روان شی چی تا باندی تجارت دنیا خز و بچی خواہشات ملگری مزی چرچی خنداغانی مجلسونا چکری چی دا ہر سا دا طول دا پتا باندی گوری زورور نشی چی اللہ دا دین اللہ دین دا نپاتی شی چی دا ہر سا تا قربانی دا اللہ دا دین دا پارا چی آو اس خبرنا که دنیا تا لگه نقصان رسی دا خویز خبرانا لکه پا دی دیری مثالون دی کتابونو که علماء را نقل کردی دی خصوصا دا سیرت دا کتابونو چو گوری چی دا دین مشرانو با سنگ دین لتوجهور کولا اوز گوری بانگوی ازانوی لیشی یو سلی بیان پا دکان که ناستی یو سڑے بیام دیاڑے کی لیا ہے یو سڑے بیام پکٹ کے پروت تھے یو سڑے بیام خنداغانی اٹھو کے ٹکالے کی او منز او دس نشتے او ذکر او اسکار نشتے او اللہ یا دول نشتے او بس دا دو گرا کوزی بس دا دری او بس دا دو خختے او بس دا یو دا سخبری چی کلم وزنوی اللہ اکبر اللہ اکبر اس معنی ہے اللہ اکبر اللہ در سن لوی دے اللہ لوی دے استاد دے دیارین لوی دے اللہ لوی دے استاد دے بچون لوی دے اللہ لوی دے استاد دے دنیا لوی دے اللہ لوی دے استاد دے خواہشاتونا استاد دے خوبنا استاد دے آرامنا استاد دے گراکنا دا یہ معنی دا نوچہ اللہ لوی دے دا ہر سن نبیاد اگر پارا پری دا ہر سن دا یہ معنی ہے نصیحت قیمتی وگر کہ زمان درس جائے لگوانی ہو دا زمان ذہن تراغی دا ایتونو سر چی کلمہ مانزکی دا ایتونو ہوئی آسی ذہن موتلار چی دام سوچت خلق تی چی اللہ و توی چی رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیعنا ذکر اللہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة صرف یہ خبر ہے او پا دی باندی دا نصیحت ختمو موگدا اخیر پا دوی دا تجارت ولی نزور ورکی گی دا دنیا پی ولی نزور ورکی گی چلی دینی کم زور ایشی وجہ سدا
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الله يدو يريغي داغا ورزينا بكم ورچي بدا زلونا ودا سترگي اولي راولي دو دا قیامت نا يريغي زكا دا دا حالي دي نو چا مخي تي چه قیامتي چا مخي تي چه قبري عذابي جنتي دا الله رزاي نو آغا تا بدا الله بندگي اسانا شي و دي كي دي نصيحت كي خوشالي دا آغا چا دا پارا چه کم ملگري سن سری یہ دی دا اللہ بندگی کی پا دی دینی مجالیسو کی کینی او دینی زدکی او نورو تیخی دی سملگری دی چاگا دا لری نرازی دی سملگری چاگوی لخوب ورزی دی سری چاگ بیماران دی او دیر کارو نی یہ وقت کی ما رمضان کی با دا قرآن کریم تفسیر که دو راق دو میشتی چی ما تخکاری دوزرش پاڑا سم کارو دوزر سوله دوزر سوله یا سوله یا ستره دیگی یو ملگره برا تو وستله نهایی پاکستان تتره یو ملگره برا تو دلیره نبرا تو آغازه نملا تکلیبو کو انتہائی تکلیف ہوتا ہے یو ایسی کلے کوئی کلے پی در لائش ہو کرے پاکا بنا سم در نو دا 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 ڈڑی لگولو دا زی چھے دا دا ملگری چھو تناسی دے دین شاعت در ازی کے ہو پروت پروت گو تکہ چاہ اگر درس بڑی روگے تو ماسبقین نباد با شروع شو آگا ما خان پورے ہو نو بے ہوتے ورز منگوی مائی تکلیف دا تدیری کتا دا کور کیا او ری اس ونا دی قرآن کی و دی دن کی دمرا خوند دی جلولا اگر در مانے یہ رکی خو کیناستے نشما دا گئی مجبوری زکی جی کینم بیا دیر پازا بے گو نزکی بس دا بو کمل پروت بو قرآن بو سر علیس کی آخری دوری دا آخر پوری ہو منسل راتو او اسم انشاءاللہ امید دے چلے درسون بالتا ہو ریزا کہ جاگر جی کم حرس ہو کم کوشش ہو اسی اما چی اس لئے عمر دیری او ملائی دا سے خراب ہوئی او اگر ازی درس کی پرو چی اسم رلوی خون آخر دے سکلے دے دا ہر سکو رے پا خون باندی کی گی لکہ ما تا اس تقیصہ دا انس رضی اللہ عنہ بیان کڑا سوئی ملکرو تے سوئی دا وحود نما تا خوشبور ازی مطلب داری چھے خون دے دا بدن ٹکڑی ٹکڑی کور آسان کاری دے دیر گران کاری دے خود دل ایسا خون ور کردے ہو دے عبادت خون چیدی وہ سکو گا نا بیا بدل ایش شیخ خون نظر کئی ہو چھے کلے خون ور سکی مشکل داری چھے دیرو دا خون نہیں سکلے چھے خون ور سکی گا نا دے بیا ٹکڑی ٹکڑی کا او دا اللہ دا بندگی نو دیندارین و دین ناوریم اللہ دی منگم بدگو چھتو خلقو کی شمار کی اللہ سبحانه وتعالی منگ دا غوی پنقش قدم روان کی